بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فدي مبارك كتاب كده زمانجا في نظام درسته الله سبحانه وتعالى والتوفيق سر من قد كتاب شروك له كتاب بدء الوحي باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم باب بيان دديكي تسنج شروشي ووحي پیغمبر صلى الله عليه وسلم مقصد أصل كده دي باب دي دا خبر بيان ولت وحي سنج شروشي و أو دغشان دا خبر شدا وحي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تبا كم طريقه برات له اغه ذکر کوي او دغه شان دا خبره به ذکر کوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې کوم صفات چې الله ولدا وحي ورکړه نو دا ټول خبره به دی باب کې به ناراضي اولی په ایت راوړل دغه بیان پرمشه بیا ورنه حدیث ته عمر بن الخطاب رضی الله عنه چې هغه په منبر باندې ولاړو دا خبره وکړه چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی انما الاعمال بالنيات الاعمال دار مدار بنيتونو باندې دي وانما لكل امرئ ما نوى هر انسان تبع اغسم لوي چې رسنيت کړي فمن كانت هجرته الى دنيا يصيبها سوق چې هجرت کې د دنیا د پاره چې ورته ميلو شي او الى امراه ينكحها يد يخزي د پاره چې واده ور سره وکي فهجرته الى ما هاجر اليه نو د هجرت اغسته وشو چې دوته کړي دي یعنی مدقب و تمیلاوی گی ادی حدیث و بارے که باز خبری شیوی او دا بینشیو چی دا سمر اهم حدیث تے دلت دا مسئلہ دا ساتی چی دنیت دا مسئلہ دیر اهم دا او گران کار دے چو انسان خپل نیت برابر کی دیر گران کار دے زکا امام سفیان ثوری رحم اللہ وی و چې ماته په عبادتونو کې کوم عبادت ډېر ګران دی نو هغه د نیت دی ډېر ګران کار دی چې سړی یو عمل وکړي او هغې کې د بل چا دپاره بالکل برخه نه خالص د الله دپاره ځکه چې شیطان دې نه پرېږدي هغه به وخت په وخت تاته وسوسې سوچونه شبهې دا به درته راچي کله ته درس کې کینې لکه اوس نو کوشش بیا دا کوي چې تاته په زړه کې دا راولي چې هره تم څوک درس ته ناسي وګوره پلانې دې ته ګوري وګوره پلانې دې ته ګوري هغه پلانې به دې صفت وکړي نو ډېر ګران کار دی چې یو سړی د خپل نیت د برابر کړي او خالص یې د الله دپاره کړي او ځکه امام یحیی بن ابي کثیر رحمه الله وی وی تعلم النیه فانها ابلغ من العمل د نیت یې زده کوي د نیت د مسلې یې زده کوي وی دا د عمل نه اهمه مسله ده او یو سړی عمل وکړي او ځان ښه ستړی کړي ټوله شپه مونځ وکړي او نیت یې برابر نه وي نو دا مونځ یې ټول برباد شو دا ته الله نه قبلی او پرون ماته استاد امام ابن المبارک رحم الله قول ذکر کړی و چې د نیت ته لاسه وړوکی عمل څه شي غټ شي او غټ عمل هغه وړوکی شي نو د نیت ته مسله ډېره اهمه ده ډېره اهمه نیت خالص ته الله لپاره ګرځول ډېر ګران کار دی الله سبحانه وتعالی زموږ نیتونه برابر کړي او الله سبحانه وتعالی زموږ نیتونه خالص ته خپل ځان لپاره وګرځي دلته بعض علما دا خبره بیانوي یو کس مشهور به مهاجر ام قیس باندې وي دا حدیث د هغې د لاسه بیان شوی دی دغه سبب دی او هغه داسې وه چې یو زنانه وه دا غینم ام قیس و یو کس هجرت وکړو دا هجرت دې لپاره وکړو چې د ام قیس سره ملو شو دې سره واده وکړي نو هغه مشهور شو بیا په دې باندې مهاجر ام قیس دا واقع صحیح واقع ده سندن خو دومره دی چې دا خبره کمزوري ده چې دا د حدیث سبب دی دا حدیث پیغمبر صلی الله علیه وسلم عام بیان کړی دا غې د لاسه نه و اگر که دغه واقع شتي داسې واقع راغلی و اوس ګوره د هجرت وکړو د ام قیس دپاره نو فهجرته الی ما هاجر الی نو میلاو ته هغه څه شو بس ده چې څه اراده کړې وه
او هجرت به دې هجرت نه سبيږي لکه وسلې چې د اسلام لپاره هجرت وکړي دومره تکلیفونه وسلې تیر کی او په اخر کې نتیجه دروته چې هغه دنیا او ته ملو شو کوم چې غوښته او الله سبحانه تعالی په سورۃ هود کې دا خبره کړې ده اولئک الذین ليس لهم فی الآخرة دا هغه کسان دي چې دوی لپاره په آخرت کې هیڅ برخه نشته من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها سوك چه دنیا غواري دنیا إرادي لري أو نيتي لدنیا يلاو يزول ورکوما دغا دنیا خود دوم رده چه آخرت برباد شو آخرت كو تسنه ملاو يجي نو دا قصة سيدة خود دي حديث سبب دغا نده بيدلتا كي سوال زلكي رايش چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا هجرت خبره وكرا بل سعمل اولی نه ذکر کو چې د هجرت ذکر کو جواب درې چې په هغه وخت کې هجرت په دینی اعمالو کې لوی عملو په هغه وخت کې دغه چې د مکې نه هجرت روانو چرته مدینې ته به راغی نه مخکې هجرتونه شوي د حبشې ته دوه پیرې نو په هغه وخت کې د هجرت ته مسله غټه مسله وه غټ عبادت ته وړي ګران عبادت ته یې وره چې سړی خپل ځمکه جیداد وطن ملک خپلوان پریږدي او د هغې ځینه لاړ شي نو دا ډېر ګران عمل دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله ګوره پیغمبر دی او هغه چې د مکې نه راووتو نو مکې ته یې وکتو دا یې وویل که ستا د اوسېدونکو زه نه ویستی نو زه نه وتم هر انسان د خپل ملک سره د ځمکې سره محبت یې د طبیعي خبره نو دا ډېر ګران عمل دی ځکه یې تذکیره دلته وشو ما پرون تاسو دا خبر ذکر کړو چې دا حدیث په کتاب الایمان کې مرز یلته پوره راوړی دی فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله چې هجرت کو د الله لپاره د پیغمبر لپاره نو هجرت کو شو الله ته د الله پیغمبر ته دلته دا فائدې د ساتي چې هجرت په دوه قسمه دی یو ته ویل کېږي الهجرت الحسيه بل المعنويه معنوی هجرت داره چې ته هجرت کې د ګناوونو نه د الله بندګۍ ته دا یو قسم هجرت دی توبه وباسي الله ته واپس شي ته هجرت کو د الله طرف ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هجرت کول معنوی هجرت دی دسې چې ته دغه هغه خبرو ته هجرت وکې چې هغه سوی په هغه باندې عمل کې حسي هجرت هغه دی ګوره کله چې ته کې حسي ویل شي یعنی یو شی چې محسوسي او حسی هجرت دی په اصل کې عربی ژبه کې دی هجرت مطلب دی الانتقال د یو ځینه بل ځای ته وړېده نو هغه بیا په دوه قسمه دی د دار الحرب نه تله دار الامان ته د داسې ځای نه تله چې هلته جنګ وي داسې ځای ته تله چې هلته امن او امان وي لکه صحابه کرامو چې هجرت کړی و چېرته حبشې ته نو دا هجرت و من دار الحرب الى دار الامان او دویم هجرت ته من دار الكفر الى دار الاسلام د دې سيزينه هجرت کول چې الته کفر عامي هغه زیته چې الته اسلامي لکه صحابه کرامو چې هجرت کړو چرته مدینه ته دلته دا فائدې د پردې خبره یاد ساتي هجرت کله واجب شي په انسان باندې چې کافرانو په ملکونو کې اوسي او د کافرانو په ملکونو کې اوسېده د دې شوق ساتل د مؤمن شان نه دی او یا د هغوی د ملکونو نیشنلټیان یې اغسته او د هغې لپاره دروغ او دوکې دړکې اوږدې اوږدې سفرې او ځان ذلیله کول د مؤمن شان نه دی د کفارو ملکونو ته سفر د جایز دی چې کله عذر وي او عذر دا دی چې د دعوت لپاره ځي یا بیماری په بل ملک کې علاج نه کیږي او یا داسې تعلیم کوي چې هغه په نورو ملکونو کې نه وي او یا د تجارت او کاروبار دپاره ځي څومره چې ضرورت یې هغه هلته تیریږي بیا راځي واپس نو چې یو سړی هلته اوسیږي همیشه په ده باندې کله هجرت واجب وي او کله هجرت غوره واجب پی علی چې کله د خپل دین نشي راخ کار کوله او دینداری نشي کوله
نو بیا په دل لازم دی چې د ځمکه به پریږدي او د مسلمانانو ملک ته به ځي. لکه اوس یو سړی د دغه ملکونو دی، هلته اوسیږي او مسلمان دی او بندګي د الله نشي کولی او نشي راښکاره کولی ایمان او نه یې پریږدي دی ته، نو بیا په ده باندې هجرت څه دی؟ واجب دی. ښه چې دینداري کولی شي سمنه ورته نشتی، نو بیا هم هجرت غوره دی. د وینا ماته څه نشي ویلی، بلکه دا کمزوري خبره ده چې نه بالکل څه نه وایي. د کفارو په ملکونو کې څه نه څه مشکل هغه مسلمانانو ته رامخې ته کیږي په دیندارۍ کې، نو دا د هجرت مسله ده. معنوي هجرت موږ ذکر کوو، معنوي کم یو دی؟ الله ته او د الله سبحانه وتعالى پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته. امام ابن القیم رحمه الله په خپل المونیه کې د دې دوو هجرتونو تذکره کړې ده، الله ته او د الله پیغمبر ته. نو وایي فاجعل لقلبك هجرتين ولا تنم فهما على كل امرئ فرضان. د خپل زړه لپاره دوه هجرتونه لازم کا، دوه هجرته وکړه. فالهجرة الأولى إلى الرحمن بالإخلاص في سر وفي إعلان. أولاً هجرة دادة جتد الرحمن ذات طرفت هجرتك أو بخبل هر عملك إخلاص سراولي. والهجرة الأخرى إلى المبعوث بالحق المبين وواضح البرهان. أو دوم هجرة دادة جتد إنسان طرفت هجرتك کم چې الله را لېږلې دی په حق سره. څوک دی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم. دې ناشنا خبره کړې ده، فیدور مع قول الرسول وفعله نفیا واثباتا بلا روغان. نو بیا به تاویږي، را تاویږي د پیغمبر د خبرو سره او د فعل سره، او په دې کې به هیلې نه جوړې، تاویلې ماویلې به نه کوي. ګوره څه وایي؟ وایي د پیغمبر د خبرو سره به تاویږي. کوم سړی چې د پیغمبر خبره بیانوي موږ دغه طرف ته تاویه کړو. دې ته نه ګورو چې دا زموږ د پلار نیکونو کې راځي او که نه راځي، دا زموږ د ملک دی او که نه دی، دی د کوم مذهب سره تعلق ساتي، د حنبلي دی که د شافعي دی که د مالکي دی. نه، چې د پیغمبر خبره بیانوي او د هغې طرف ته دعوت ورکوي، بس موږ دغه څه یو؟ ملګري یو او د هغه تابعدار یو. الله دې موږ ته د دې هجرتونو نصیب راکړي. اخرنی خبره دی حدیث کې، او دا خبره ساتي چې موږ به د حدیثونو مختصر وضاحت کوو، ډیر مختصر، لکه چې وخت موږ سره لږ دی. خو دا اولنی حدیث او د نیت سره تعلق ساتي، ځکه بعض مسلې به کې ذکر شو تفصیلات. که یو سړی دا وایي چې د نیت څه فایده ده، ولې موږ نیت کوو؟ نو جواب دا ده، درې فایدې دي. نیت یو عبادت د بل عبادت نه جدا کوي، فرق پکې راولي. مازیګر مونږ څو رکاته دي؟ څلور. ماسپخین مونږ څو رکاته؟ څلور. څه فرق، څنګه به فرق راولي چې دا ماسپخین دی او دا مازیګر دی؟ په نیت سره. یو سړی جومات ته راننوتو او څلور رکاته مونځ کوي، او بل رانوتو څلور رکاته مونځ کوي، څنګه به فرق راولي؟ دا مازیګر دی، دا ماسپخین دی، په نیت سره. دویم فائده ده چې نیت فرق راولي په عادت کې او په عبادت کې. اوس یو سړی دی، ګرمي ولا شوې ده او وی لمبل، او یو سړی دی د جنابت په حالت کې د وی لمبل، خو به څنګه فرق راولي دې دواړو کې؟ په نیت سره. نو دا یو عبادت دی او دا بل څه دی؟ عادت دی. د عادت نه عبادت جوړولی شي هم په نیت سره. لکه اوس یو سړی دی، د شپې اوده کېږي، خو عامه طریقه ده چې انسانان د شپې اوده کېږي. د دې نه ته عبادت جوړولی شي په څه سره؟ په نیت سره. نیت به دا وکړي چې زه اوده کېږم دې دپاره چې بدن مې برابري، چې تهجد وکړم او د سهار لمونځ د جمعې سره وکړم. نو ګوره د عادت نه څه جوړ شو؟ عبادت. درېیمه فایده د نیت دا ده
چې د چا د پر بندگی کې هغه به کې واضح شي، معبود او د معبود فرق راغ. اوس ته چې د موز کې د چا د پاره کې د الله د پاره د څه سره دا واضح شو چې د الله د پاره دی په نیت سره. لکه څنګه چې د مشرکان د خپلو معبودانو د پاره بندگی کوي، مؤمنان موحدین د الله د پاره کوي، د فرق په نیت سره راغلی. سجده ته هم لګی، سجده هغه هم لګی، دواړه سجدې دي که نه دي؟ فرق څه دی؟ هغه په نیت سره دی. د هغه سجده مخلوق ته ده، ستا سجده الله ته ده. نو دا فایده ده د نیت. د هغې نه بعد حدیث دی: وعن عائشه ام المؤمنین رضی الله عنها. موږ پرون دا خبره کړې وه چې سند به نه ذکر کوو، ځکه سره خبر اوږدي. ان الحارثه ابن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. حارث ابن هشام ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم نتپوسكو ويا رسول الله اذا الله پیغمبر كيف يأتيك الوحي، تاتا ده وحي سنگ رازي، معلومات تكي پیغمبر ده وحي وترازين وتاتا ده وحي سنگ رازي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر وکړه: احيانا كلنا كلا ياتيني مثل صلصله الجرس. كلنا كلا دا وحي ما تدس رازي لك دا تلي دا اوازي دا ديب عشان اواز وشور كي، وهو اشده علي او دا طول نسخت وحي چه ما تتكليف ديري اغدغ وحي دا. فيفصم عني وقد وعيت عن ما قال. نو کله چې دا وحي ما نه پریشي ختم شي، نو زه په هغه څه پوه شوی یم چې څه ماته ویلي. واحيانا او کله ناکله يتمثل لي الملك رجلا، ملائک یعنی جبريل عليه السلام چې راځي نو د سړي په شکل کې راشي، د انسان په شکل کې. فيكلمني فاعي ما يقول، نو ما سره خبري وکي نو زه پوه شم دغه په خبرو باندې. قالت عائشه رضي الله عنها، عائشه وي: ولقد رايته، وما بخبل پیغمبر لدلو، ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد. فپیغمبر باندې يورز وحي را لما لدو او سخت جمعو. فيفصم عنه، نو دغه نه چې دا وحي کله ختم شو، وإن جبينه ليتفصد عرقا، أو بدي تنديبا دي سمي خولي راماتي. دي حديث كي بيانيت وحي أقسام سدي. حديث عائشة رضي الله عنها دي. أو دا أم المؤمنين ده المؤمنان مور الله بقرآن كي وأزواجه أمهاتهم، او بیبیانی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم میاندی د مؤمنانو دی، او دا میاندی د مؤمنانو میاندی دی یعنی په احترام کې، او په دې کې چې د هغوی سره به نکاح نه کې او د هغوی تعظیم به کې. په دې اعتبار سره دا د دې امتیانو څه دي؟ دا د دې امتیانو میاندی دي، داسې میاندی نه دي لکه نسب کې چې بدلت مثلا شداد المؤمنان ومين دي نددي رونا د المؤمنان وسشو ما ما كان دي سوچو بكي وكو نمور رور ست دمور رور تسوي ما ما بديك اختلاف تي بعض علماء ويويل ايش يا ويت خال المؤمنين لك معاوية رضي الله عنه يا عبد الله بن عمر شو او يا عبد الرحمن بن ابي بكر شو خا د دوی چې کوم پلاران دي هغوی ته د مؤمنانو نیکونه ویلی شي او که نه نو نشي ویلی، هغو داسې رشته نه ثابتېږي. دا خو الله په قرآن کې ویلي چې د پیغمبر بیبیانې دا د مؤمنانو څه دي؟ میندې. بس دوی مسله ده بلته فائدې لپاره ته دا ذکر کوم، داسې ویلی شو که نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې امتیانو پلار دی؟ نو جواب
د بعضو حدیثونو نه دا ثابتېږي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی پیغمبر د امتی لپاره داسې وي لکه پلار چې د بچي لپاره نصیحت ورته کوي، خیر خواهي، حق ورته بیانوي. عائشه رضی الله عنها د رسول صلی الله علیه وسلم هغه بیبي ده چې د عمر په لحاظ دا په ټولو کې کشره وه او د علم په اعتبار سره دا په ټولو کې مشره وه، بلکې صحابه کرامو ته چې به کله څه مسله راله خپل ابو موسی الاشعري رضی الله عنه وایي موږ چې به کله څه مسله موږ ته مخې ته راله اختلاف به کې پیدا شو یا موږ سره به د هغې باره کې علم نه و نو موږ به په عائشې پسې کړو. او دا هغه زنانه ده چې الله د عرش نه د دې پاکوالی بیان کړی دی او د قیامت پورې هغه ویل کېږي په سورة النور کې. دا د رسول صلی الله علیه وسلم بیبي ده او هغه بیبي ده چې رسول صلی الله علیه وسلم پرې د ټولو نه زیات مین و، د ټولو نه زیات محبت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه د عائشې سره و په دې بیبیانو کې او په نارینو کې د دې د پلار سره. الله ولې اوچت مقام ورکړی چې پیغمبر د دې سره ډېر محبت کوي، وزیر پلار سره، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې نه بچی نه و، او د دې کنیت ته ام عبدالله، او د دلیل په دې باندې چې انسان ځان لپاره کنیت خودی شي که بچی نه وي هم څه خبره نه ده، بلکې وړکی ماشوم لم کنیت خودی شي. وی د پیغمبر نه تپوس کو حارث ابن هشام چې یا رسول الله پتا وحی څنګه راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې ذکر کړی یو سو طریقې د وحی دراتلو، اگر که ټول یې نه دی ذکر کړی، یو یې ذکر کړه وی کله راځي ما ته دیسی چې دغې دیسی شوري دیسی اواز لکه د ټلۍ د اواز په شان، ټلۍ د اواز څومره درونی سم که سړی په غوږ په خوا کې دی وکړنه کېدی شي چې دماغ یې څه شي خراب شي. دلته مراد داسې نه چې د ټلۍ د آواز په شان بالکل آواز، یعنی مطلب تشبیه دغه شور سره ده او دغه آواز دغه درنوالي سره ده. نور خو ټلۍ دې آواز ته ناکار آواز ویلی شوی دی. وهو اشد علی رسول صلی الله علیه وسلم ده سخت و ان سنلقي عليك قولا ثقيلا لا بغمرته من تعالى دل درنوي نه در کړي نو به وتم دقه وی دي مدقه ایت دقه سوره دقه سوره کی مخ کی فاصبر لحكم ربك نو پیغمبر صبر وکي دا صبر وړي چې دومره سخت و پیراتله دومره زور به پیراغي چې حذیفه رضی الله عنه وی او پیر د رسول صلی الله علیه وسلم دا زنګون زما په دې زنګون باندې وحی پیرانه او نږدې و چې زما دا زنګون د دې زور د لاسه مات کړی. دومره سخت پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیره کړی. نو یو قسم د وحی څه شو؟ د تلی د آواز په شان. دویم وی کله نا کله ملک چیرې د انسان په شکل کې راشي، لکه جبرئیل علیه السلام د انسان په شکل کې راغلی، هغه وګد حدیث دی کنه رابشي ان شاء الله د کتاب الایمان کې چې راغلی او د پیغمبر نه تپوس کو ایمان څه ته وایي او اسلام څه ته وایي او د قیامت نخې مالته د انسان په شکل کې راغلی. خدا اسانه ده د دوی مینه چې د انسان په شکل کې راغلی او مخامخ به سره خبرې کولې. نو دا دویم قسم وحی شوه. عائشه رضی الله عنها وی ولقد رأيته وما لدلو خدا یو بیبی د رسول صلی الله علیه وسلم دل الله دا شرف ورکړی دی چې پیغمبر د دې سره په کټ کې وو او وحی راغلی ده. هغه دا بیبی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عائشه رضی الله عنها وی ما ولد الصخ جمع په پیغمبر چې به وحی راغله نو کله چې به دا وحی ختم شو نو دغه په تندي باندې به څه مخوله راماته وه. نو دا دلیل د سختی دی چې په جمعې کې په انسان باندې خوله راشي. بل دویم قسم وحی دا درېیم قسم
چغ الله سبحانه وتعالى بالقرآن كي ذكر كده ما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا الذي إنسان سر داري خبري نكي ديو پیغمبر سر چييني يوبل نا الله تي وحي لي يا ده حجابنا أخوى خبري كيك أو يو تي وملائكو كي وملك رالي ندريم قسم دلتا بيان شو غدا الله خبري ده پیغمبر سر ده الله خبري كي ده خوبا منز كي سي حجابي پرده سلورم قسم وحي ده خوب لده ده پیغمبران خوب لده دام سلی ده وحي ده اس کے سوالے سوالو کی جی پیغمبر دلتا ولی تذکرہ نکوالا ده ده بازو او ده غدوی ذکر کنو جواب ده ده چی ده غم معروف تی چی پیغمبر تا خوب رازی ده وحی ده اللہ سر خبری پیغمبر جواب ده اغا وحی پا بارکی ورکو چی ده غینا اکثر خلق ندی خبر اس پی پیغمبر بانی با زور راگ ده سر بے ٹیٹ کو او خالبا پی رامات تشو نخوشا تا کسان باتی نخبری ده یا جبریل لاغی دا سڑی پا شکل کی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باتی خبر ذکر صحابہ کرام سوئی وکلی چی جبریل علیہ السلام راغی تک کی سپینی جامعہ چہولی وی تک کی تور تک تور وی اختیو عجیبہ وی داو چی منگا پی جندونا یعنی دا علاقی سڑی نری او دا سفر سا اثرات پی نخکاری جگی کپڑی بلکل پاکی وی وی اختی برابر ہو و دو پیغمبر نے دقی اسو تا پوسنو کرو بیوتا پا آخری کیوئی سعید ہوئی اولاد نبیوتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی و اذاک جبریل اتاکم لیعلمکم دینکم دقا جبریل راغلہ و تاستا دین خوو و دا دین خوو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری دو و دو وحی سوخ قسم شو سالور کم کم دا تلی دا شکل دا انسان دا اللہ خبری دا تلی دا آواز پشان شور او دا طول نگرانا او سخت وحی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دیر بے زورو اگا دا وحی وا او دیو قسم دا ملائک راتلا دا انسان پا شکل کی او دریم دا اللہ خبری کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حجاب نا اخوا او سلورم قسم صلی خوب لی دا دا دی حدیث تر اولو سمقصد دے اگر دا چی دا وحی اقسامی لتا بیان کرو چی پیغمبر بانی با وحی سنگ رات لا دا غیل بعد حدیث تے عن عروت بن الزبیر دا زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ زویر او زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ دا صحابی لے او پا دبان دی چی کما زنانو آدوا نا اگر دا عائشی رضی اللہ عنہ خوروا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لوروا دا عروا دا زبیر بن العوام زویر دے خدا صحابین دے تابعی دے دیر زیاد روایت تا عیشی دا رولی ولی تروری دا اکثر بتا سبری حدیثو نو کینے و عروا ویچ عیشی ہوئی عن عروة بن الزبیر عن عائشة ام المؤمنین رضی اللہ عنها انها قالت عیشی ہوئی أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم ابتداء ببيغمبر صلى الله عليه وسلم من يجد وحي كده نو غدا خخوب نشيوه ودري باب عنوانه مدالة كيف كان بدء الوحي وحي سن شروع شيوه دلتا جوابه سن شروع شيوه خخوب وتراتو نيك خوب الرؤية الصالحة بعض روايتون كرازي الرؤية الصادقة رشتين خوب بوتراتو فدي زين وحي شروشو خلت السؤال داري چايشي دا سنك بتولا كده دا هو مخكري خبر دا روست دا خبر بياني ها پیغمبر صلى الله عليه وسلم خبر كريد پیغمبر وتويلي دي ما تاول دي سي كده ناغي بيان كر الرؤية الصالحة في النوم رشتين خوب بو اگر بیلی دو او خخوب چی دے نو داد نبوت پشپک سلوی خیسو کے یو ایسا دا خخوب لی دا
دل الله نعمت او ده بشارت او زیر یعنی چې الله چاته ښه خوب راولي ان شاء الله د دې مزال نه باب راځي د خوبونو د مسلو. فكان لا يرى رؤيا الا جاءت مثل فلق الصبح. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مکلم په خوب کې سو خوب به ولیدو د شپې به سه خوب ولیدو ناغه به د سحر د دې رڼا په شان هغه واضح شو ښکاره به شو مکه کار به وشو کوم چې به یې لیدلی و. د دې ځینې ابتدا وشو د څه شي د وحي. خو لا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته داسې صفا وحي نه ده شوي چې ته تبلیغ شروع کوو جبریل لاغه نه. خو دا هغه ابتدایي اثرات دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به رښتینی خوبونه راتلو چې څه به یې ولیدو سهار به مکه شر کېدو. ثم حبب اليه الخلاء. بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم محبت پیدا شو د دې یوازې کېناستو سره. یوازې به اکثر ناش وکان یخلو بغار حرا او غار حرا ته به تو هلته به دا وخت تېرو یوازې. فیتحنث فیه. نو هلته به یوازې وهو التعبد. دا شرح په دې منځ کې ده که تاسو خیال کړئ دوه کرخې دی په منځ کې دا ټکی یعنی دا د امام زهري عن ابن شهاب په دې سند کې دی. دا د دې امام زهري تفسیر دی دې ته ادراج وایي یعنی وهو التعبد. دا د حدیث ټوټه نه ده دی بلکې دا وضاحت ته دی راوي دی. ښه نو پیغمبر به هلته عبادت کوو الليالي ذوات العدد دشمار شپې به هلته تېرولي قبل ان ينزع الى اهله کور ته د راکوزېدونه مخکې. دلته یو مسله او فایده پیغمبر صلی الله علیه وسلم جون باندې چې نظر واچوي نو دغه وخت هغه په یو څو قسمه دی. یو هغه وخت دی چې خپل کور والله به ورکړو دا غوی سره به او دویم چې کوم به په دعوت او په تبلیغ او په جهاد کې د ملګرو سره لګو او دریم هغه وخت دی چې یوازې به د الله سره رابطه جوړوله. ځکه هر مسلمان له پکار ده چې په ورځ کې څه نه څه وخت د یوازې کېږي د الله سره څه نه څه وخت لږ ټایم ورکه خو چې د زړه دې بالکل خالي شي الله ته ولي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یوازې کېناستو او هغه غر ته به ختو د حرا هغه غر ته. تاسو لیدلی غار حرا هلته به د دې دنیا د دې شور او شغره به د دې دنیا د دې خبرو نه بالکل یو سیر ته نو دا زړه به بالکل متوجه و الله ته. او کله چې انسان ټول وخت د خلکو سره تیری نو زړه غافل شي. ځکه همیشه یوازې اوسېده داسې ښه صفت نه دی او همیشه د خلکو سره اوسېده داسې ښه صفت نه دی. خلکو له به مو خور کې او یو وخت به داسې جوړی چې هغه به خاص ته چا دپاره وي د الله دپاره به وي. زموږ څه وختونه د الله دپاره هغه پالتو وخت ورکو الله ته. مثال کې درس لره روان یو دا اوس الله دپاره دا وخت دی که نه موږ دلته ګنټه سره پاسه ګنټه نه شو خو که چېرته په دې ټیم کې کار ولګېږي بیا راځي نه الا من رحمه ربي یا خوب ولا ورغلی و فالتو ټیم د خوب ور خوب پی زورو یعنی خوب غوره دی دغه وخت نه چې الله دپاره ورکړی یا ستړی دی یا بله بانه. ښه د مزدوري لپاره چې کوم ټیم دی هغه د سهار د مانځه نه بعد د ماښامه پورې چاوته ورځ وی ګډ مرال کړي دی سار ناشته کې بهم ټیکه کوو به خورو ماسپخین به وخورو خو کار پرې دی چې ځو ځي نه ځي ولې ځکه چې دغه وخت ورته ډېر قیمتي ښکاري. پالتو خو نه دی ووهیم دي چې مړه موږ څه پالتو خو نه یو چې تا سره به ګرځو خو کوم وخت چې د الله دپاره دی نو هغه بیا اله د الله دپاره دی که څه نه وو که سنو یو بیا دا یو غټ ولي الله د ځان نه جوړ کړی یو بزرګ لکه د اسمان نه چې راکوشوی خو که څه رایل ومنځ کې ولیعذ بالله
نو بیا د زغه دنیا دار خلکو خبره کو نو راغه خلک کوم شتي چې الله د پاره کوم خور کړی هغه په ځن واجب کړی او لازم کړی چې دې ټیم کې دنیا شاته بچی شاته خزه شاته هر څه شاته ورزول نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بلته وخت یې رو او سوال ځلکی دا دی وی تحنث فیتحنث فیه وهو التعبد عبادت به کو نو پیغمبر څنګه عبادت کو د چا په طریقې کو هغه ته وحی نه راغلی جواب هغه د ابراهیم علیه السلام په طریقه او په ملت یو جواب یې دادی او دویم جواب دادی چې پیغمبر چې کوم عبادت کو د سوچ او د فکر عبادتو د الله په مخلوقاتو کې سوچ کول یعنی په زړه کې دا خبر ده پرتو چې د دې اسمانونو د دې ځمکې د دې مخلوقاتو یو خالق دی دغه طرف ته توجه پیدا کول خپل او د دې بوتانو نه ځان جدا کړم ځکه الله سبحانه وتعالی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حفاظت کړی د نبوت نه مخکې مو د نبوت نه وروسته هغه واقعا موږ بیان کړی مو د سیرت په درسونو کې چې کله بیزی ګړي ساتلی او یو واده وغې له تو بغې کې ټنګ ټکورو نو الله پرې سره وستو خوب یې پرې راوستو چې راپاسې د غر څخه ختم شي الله یې حفاظت کوو نو دا یو قسم عبادت دی د الله په باره کې د الله په مخلوقاتو کې سوچ کول د غر توحید په باره کې سوچ کول د بوتانو نه ځان لرې ساتل خدا شپې به هلته تېرولې بیا به راغې کور ته ویتزود لذلک او د دغه شپو د پاره به د ځان سره توخه موله د کور نه نو چې کله به دا ختمه شوه انسان دی خوراک ته به ضرورت راته ګور د دلیل دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نور نه دی څه دی بشر دی خوراک ته ضرورت دی او بعضې روایتونو کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره به خوراک و ډېر کریم انسان و نو که څوک به په دغه غر باندې تیر شو نو هغه له به هم دعوت ورکوو نو خوراک به یو ځای کوو بیا د صفت په ځان کې پیدا کی او د بخل د ځان نه ختم کی بخیل انسان مړ لی د مرګ نه مخکې او خوار دی د دې نه مخکې چې کمزورتیا پیرا شي ډېر غریب دی زما خو به ډېر زړه سوزي ځکه چې د دنیا چوکیدار دی او د مال چوکیدار دی نو دا بس که ډوډۍ ته نه شي دومره بخل هغه انتها ته رسېدلی چې سړی به ورته مخامخ نه شي ټیک ټیک به ورته ګورو خو دته نه وایي راکې خوري موږ ځانله غریبي دی الله یې په دې مالداري کې غریب ساتي مالداري کې غریب څنګه پیسې ورسره وي خو هغه یې په بینک کې پرتې او یا دیوال کې سوړه کړي بهی کې ورمنډلې او یا د بالغ لاندې یا د قلیل لاندې او دې مړ شي او بس خوار وزار نه د آخرت ته پاره څوک نیغ دنیا دې څه ښکلې دنیا تېره کړه د هر څه لاړ بچو بیا ووي که الله یې تباه کړي وي دومره هغه پلاني ځمکه هم خرڅېدو نو هغه یې ولې نه اخېسته خبر نه دي چې پلار د دوی ځان د لوږې نه مړ کړی ډوډۍ یې نه خواړه ډاکټر له نه تو غم خادي نه کوله یاری دوستی نه کوله او چې تخلاق پرې خو دی د دې د جمع کولو لپاره نن تاسو دا وای نو پیغمبر دومره سخی انسانو چې د خوراک باندې سره ونه کو سوق به تیر شو هغه به ځان سره شریک کو ثم يرجع الى خديجه فيتزود لمثلها نو بیا چې ما ختم شنو بیا به خديجه رضی الله عنها بسراغه او به تواغس پدې صحیح بخاری کې ان شاء الله راو شي په اخري ورځو کې د دورې په اخري کې مناقب د صحابه کرامو التوبه د ټولو تفصیل کې د عائشه د خدیجه د عمر د ابو بکر ټولو رضی الله عنه چې دومره ساتي چې خدیجه رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم اولنی بی بی ده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خود دې سره په دغه وخت کې نو دې ول خوراک تیار کو هغه به ول ورکو او بلاړ او درنه خزاغي درنی خزی و دوچتی خزی یو صفت داری چې خاون ندیر تا پوسو نه کئی تنگیی نه دا یو نیم دا دیماغو چینجی تاولی دی شکلو پیسی دی شکلو تا چرا مزدوری کیا
دا خاون سره حساب کوي ته چیرې مزدوري کې چیرته وړي وي اول پلانې دي اول دا سره هم خای اول ورته پوسنه خزو بور خون نه کوي او نه سړو سره دومره وضاحتونه خون کوي دا یې نیم سړی بس لکه ماشوم چې مور ته هره خبره رسوي دی هره خبره چا ته رسوي خزي ته رسوي پلانې ته دومره روپۍ مې ورکړې کې مې خو دی هلته رایې مې وړې اراده مې دې بس خبرې سړی بیان کړي سهار چې مې کې نشي مونږ د دې خلاف نه یو خو بیا مې یو دغه ساتل په کار دی یو فرق په سړي کې او په ښځه کې نو ښځې له په کار ده ښه خون کې ښځې پورې چې دوی ته پوښتنه نه کوي او سړي سره دا صفت ښه دی چې ډېر بیانونه ډېر بیانونه هم نه کوي او چې کله ښځې سره ډېر بیانونه شروع کړو هغې ډېر ته پوښتنه شروع کړو نو د دې خاوند دا مقام څه شي دا لږ کم شي ځکه یو زنانه یو عالمي کتاب لیکلی دی عربۍ د سعودۍ ده په دې عنوان سره چې ولې نن سبا سړي ډېر ودونه نشي کولی هغې پکې بیا یو وجه دا ذکر کړې ده چې مشرانو به پخا ودونه ډېر کول اوس نشي کولی د نن سبا لکان یو وجه وي دا ډېرې وجې دي یو دا چې مشران به کور ته ډېر نه راتل اکثر وخت به دا وایي کوم ځي کوم بهر به و جومات به و جرګه به وه غم خاجي به وه نو چې راغې بغیر لږ ساتله به راغې خو سب قدر به و پوپ غلي نه پلانې راغې ښځې به وایي خبرې مه کو قاري ستړی ده اوس د سهر ته د واښه به راغې سره راشي بلکه بس خو دې سي دي چې خزي دي تنګ شي چې اوس الله دې دي چې خیره خلاص کی تاسو ما خو ټماټر دی ولې دي مرچکه دی ولې دي اجابي دی ولې دي سو د پلانې شي دی فن نه کوي سړي پورې هر شي دی ګوته وي کور مسله د پرې دی وي تا زوري مسله را ل بیان کا ادب وته خې طریقه وته خې په مخه دا خیسر بلکه بس خو هغه دي چې د خیسر د بس کوي کاغذ چې درواني وی نن دا پلان یې جوړ واچو نن دا پلان یې واچو دا حقایق دي د سیده کنه نه ها نجو جو خاون په دې درجه کې سید مونږ د دین مونږ کړو به ټول لغړ دعوت او الحمدلله مونږ چلو د دې په باره کې چې د خزو حقوق دي د خزو سره نرمي د خزو سره خاخلا خود دې سینه چې هغه مقام دې شي اته مشي نه جوز دی وی دوی مواده د کبي پرب د قسم خو چې بازي به کوي او چې دوی مو ادو ته و دي اخو دي فور چې دلته خو نشتي خچې کله هغه مشران او دا غوي مقام چې دوی مو ادو کو نو چې دا مجال نو چې وته ویلې وي چې مکوا ولګي وسکی یا او قدر دی او مقام دی او لګلک سات له کور ته راځي او تاسو ته اوس دا خبرو کې چې مکه او خپه بشي دی لک سات لم نه راځي او دا بل خپل ته پروت نو د درنی خز یو د صفت ته چې ډیر ته پوښونه نه کوي رسول سلام براغه خدیجه به رسول کو خوراک به ورکو رسول سلام بوي چې حتى جاءه الحق وهو في غار حراء ترديج حق وتراغي حقنا مراد سري وهي او غب غار حراء كيو غار حراء ده بمكة كده او ديت خطر ده زيارت بنيت جي اسي غورما جي ده سنگ زون جايز دي او ده عبادت بنيت التخطر ده بدعت دي او التا دوركات كولو دا ټول بدعت او خرافات دي او خاص دعاګانی او به زمونږ د خلک نه دي خصوصا د پاکستانیان انډین افغانیان په دې کیسو ډیر مهم دي ها ګوره دې چې غاره حرات خیجی او رکوزی یو ګاډی کیزی او په حرم کې د سلور مزونه تدي او یو مز بسو دي په یو لاکه ګوره څومره په اسانۍ سره مزونه ځای کوي
خو چې غره ته وخیږي نو بیا چې وخیږي نو هلته په کاڼي باندې خپل نوم ولیکي، تاسو لاړ شئ هلته خالي کاڼی په کې نشته. دي سیده کنه پلانې د پلانې زوی په پلانی تاریخ راغلی. او زه یو ورځ بلې مدینه کې ملګرو بلې تاریخي مقاماتو ګرځولم، عجایبات هلته دي خلکو چې کوم لیکلي پلانې د پلانی زوی په پلانی تاریخ راغلی دی او پلانی راته ویلی دي د بچی درخواست کړی دی د حمزه رضان په قبر نه بهر چې کوم شیشې لګېدلي دي او جنګلي دي په هغې لیکلي یعنې هغه نه بچي غواړي. او پلانی وی چې د بچو خبره به وکړي هلته چې ځي وصیتونه ورته وکړي که نه وصیتونه ورته وکړي. په دې باب کې ډېر بدعت دي په من کې او دا ټول پالتو خبرې دي، بلکې دا بچي غوښتنه غیر نه ده، خو د شرک مسله ده. خو زه دا نمونه لیکل وایم، دا دوه رکعته کول او د دعاګانې غوښتل چې حرم کې چې مونځ کوي اکثر بهر په هغه میدان کې مونځ کوي دننه نه ځي، او چې څنګه مولانا علیه السلام ګرځولی نه او د جنماز په موږ اچولی بیا را روانې کمرې ته، خو چې غارې حرا ته وخیږي نو راکاږه یې خدای نه راکوزي. دومره محبت یې دغه ځایونو سره نو د دې په دې نیتله جایز دي چې زه دا ځای ګورم دا څنګه ځای دی صحیح ده، خو د عبادت په نیت دلته تله دا نه دي جایز. د یو صحابي نه دي نقل چې هغه هلته تللی او په خپله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نبوت ورته میلاو شو او چې راکوشی دی بیا نه دی ختلی، هغه په خپله چېرته نه دی تللی دی چې دا یو عبادت دی نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په غار حرا کې و فجاءه الملک، نو ملک پسې راغی او دلته ملک کوم یو مراد دی؟ جبریل علیه السلام. دا د هغه کار دی پیغمبرانو له وحي راوړه. فقال اقرا نور ته وی ولولا، قال ما انا بقاري. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته زه خو نشم لوستی. النبي الامي الله تعالی امپر امي نسبت ام ته دی مور ته، یعنی انسان له نه لیکل ورځي نه لوستل ورځي، داسې دی لکه څنګه چې د مور د خېټې نه پیدا شي روزي نو هله نه ورځي. نو زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه لیکل ورتو نه ول لوستل ورتو، او په صحابه کرامو به خطونه لیکل. خا حکمت دی کې څه دی؟ یو حکمت به کې ډېر دی، یو به ذکر کو. هغه ده که څه پیغمبر له لیکل او لوستل ورتلې نو بیا به خلکو وی چې د قرآن د ځان نه جوړ کړی دی، هغه له نه ورتلو پیسې دا خبره جوړه کړې ده نو چې ولا ورتلې نو بیا به څه ویلې. فأخذني فغطني، وجبريل ولي وما صم زور لناكو حتى بلغ مني الجهد، ترديج خا تكليب رتميلوش، ثم أرسلني ببري خودما فقال اقرأ ورتي ولولا، قلت ما أنا بقاري بموتي جمال نرزي. فأخذني فغطني الثانية، نبدوين بيري رسل بياغشان شلوكو حتى بلغ مني الجهد، ترديجي خد تكليب راتم ملوش، ثم أرسلني بيبري خودا فقال اقرأ نبيرة يولولا، فقلت ما أنا بقاري ما توجي زقاري نيما نشم الوسطي. فأخذني فغطني الثالثة ثم أرسلني دريم بيري بياوني ومقشان زوري راكو بيبري خودا. سوال دا دی چې د دې څه حکمت دی چې جبریل علیه السلام پیغمبر صلی الله علیه وسلم را نږدې کوي او دومره زور ونه ورکوي؟ بعضو علماو دا حکمت ذکر کړ، ډېر حکمتونه دي. وایي دا زور ور دې لپاره ورکو چې د زړه نه د دنیا بالکل وزي او د زړه فارغ شي. دا اولنی او دویم پیر دی دپاره خوی په دریم پیر دا چې ځان ته را نږدې کړو دا د دې دپاره چې محبت او شفقت ته چې اوس عادت شي د سره. بعض وایي دا د استاذ طریقه ده چې کوم مهربان استاذ وي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بخپله ثابت دي، لکه یو صحابي ته نصیحت کوي له چا په اوږې لاسې ښودي د چا لاس مې نیولی چا سره به خبره کوي چې بدې سینه کې به یې سی ووایي تا ته خبره کړو. دا هغه استاذ طریقه ده چې د شاګرد توجه خپل طرف ته راړي نو ځکه یې ځان ته را نږدې کړو.
ودي درين بير كي تكرا بريخو وتيوي قال اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم أو لني بنزايتنا والولا باسم ربك منهم دخل رب الذي خلق تبنا كريد دا مخلوق خلق الإنسان من علق إنسان بدا كريد دويني دي وچمنا اقرأ وربك الأكرم الولا أستاذ ربي زتمن رب دي كريم رب دي نغب نوم الولا نقول زمان دا أمت دا اقرأ أمت دي دا الوستلو أمت دي دا لكل أمت دي دا خوص زمان دا أمت شاتا باتشو ويهود ونصارى زمان دا بتعليمونو كي مخيشو خصوصا زمان پختانا بيا دير شاتا دي او دا دا خوشالي خبره ندا بلکه دا افسوس او دا غم خبره چه زوان سلیل لکل نورزی الوستل نورزی تیر دا غم خبره نزمون امت دا دسو امت تی اقرا امت تی فرجع بها رسول الله صلی الله علیه وسلم يرجف فؤاده نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کور تراغ و زلیر پیدو یری دلو دا غرانا سبحان اللہ غرانا لدنیا تا پا اقرأ سرا اقرأ باسم ربک اللذی خلق دا جہالت تیری ختمی دو والی یو نظام دا اسمان را روان نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راغے ویرجف فؤاده زلیر پیدو انسان چی کلوی ہری گا ازرد درزی گی سمسلوی رویت و بعض رویتونی کلازی چی بوادی رو اندامونی رپیدو دیر اینا فدخل على خدیجت بنت خویلد رضی اللہ عنہ نورننو تو دخدیجی کورتا فقال زمیلونی زمیلونی بمامنی سادر سے شیر روا چاہو فزملوه اغیب سادر وروا چاہو حتی ذهب عنه الروح دا یرت ختم شو انسان من چکل یر رای چکل یخ ولموش او رپی نو چیز کمبل پی واچه نو رپی دیم ختم شی اغا یرم ختم شی اغا یخم اغا چی والا شو اغم ختم شی فقال لی خدیجه نو خدیجه تیوی و اخبرها الخبر طول قصه و توکل چی بغر که ناس و مودیسی دیسی وشو بیو تیوی لقد خشیتو على نفسی پزان بانی ریدل ایما سوال داری چی سن ریدل ای مختلف خبری را غری و ریدل ایما دلیون توبنا دیسنی چیت لیونیش ما یا ریدل ایم دینا چیتا اللہ میونا شرمائی ورده سمرا درنه خزنه و سمرا دو چت عقل والا خزنه دید ده ثابت شو چه خزی سر مشوره جایز ده لکه ساعت مخی موی گنه مشوره خزی سر خبره تره جایز ده خو من آغا بانی ردو کن چه ده حد نزیاد شی بدم سوک ده فقالت خدیجه نو خدیجه و تیه کلا هیچ چره نشی که ده والله ما يخزيك الله أبدا بلامي دي قسمي الله بتا چرت من شرمي ولي ويتاك غدير وچت صفات تي إنك لتصل الرحيم تهو چلي رشتي بالي وتحمل الكل أو دبي وسخل كبوج وجته وتكسب المعدوم او چلی چند سر دنیا نی مال نی خوراک نی دا غصر مرسته که کاری نی کار ولا گوری مزدوری نی مزدوری ولا گوری و تقری الضیف او دا ملمم المستیا که و تعینو على نوائب الحق او کم مصیبتون چی دا وقت که رازیتا بگی خلکو سر ولاری گورا دیز که امام بخاری دیتا میشاره اکڑا وی اللہ چی ولا دا پیغمبری ورکڑن وی پاگه که دا اوچت صفات ہوئی رشتی بے ساتھ لی
دې مبارک مزل له حدیثونو راځي بخپل خپل ځکی به وس خلق بوج چتل او چتول بوج چتول دي چې نه هغه سره مرسته وې سامان وسره اوچت کې منډه وسره وې قرضې پیری دغه بوج وسره اوچت کې نور مسائل دی وته مزدوری نه مزدوری او کس له وګوري نه سبا خدا حالت دی چې د چا مزدوری او بل ویری د غنی نو په دې ځل کې دنه پټ خوشاله مې چې زما کار خو لګي کنه دې ځل کنه او اکثر دروغ وي وي زما کار نشته د دې لپاره چې د مسلمان راته دې سونه وي چې مال به کوم کار وګوره دا حالت دی او ته خو د میلمه میلمستیا کې ده او مخکې دا خبره ذکر شوې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سخي انسان سخ میلمه دوست انسان او رابه شي انشاءالله کله نا کله به کور ته میلمه راوستو بیا به دننه ورننوت بیبیانو ته به وي میلمه راغلی هغه به ورته یا رسول الله کور کې خو هیڅوک نشتي او تا میلمه راوستو د دې نه غټ میلمه دوست د نه تاسو لیدلی چېرته چې کور کې څه نه وي او زمونږ الماریانې ډکې او لوښي ډکې او جیبونه ډکې او بیا هم چې میلمه وینو نو په یو کیلومتر کې زمونږ په موږ را پرپیر راشي چې اوس به څه کوو بیا راغی میلمه او بله دا چې په دغه وخت کې چې کوم مصیبتونه په خلکو راځي نو پیغمبر به ورسره پکې ولاړو الله وي تا چرته نه شرمایي فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة ابن نوفل ابن أسد ابن عبد العزة ودي روان كو دي زنسر قرد وخيار خزمة وستوبي رواني كو أو بويتو بورقة بسي ابن عم خديجة جداد خديجة رضي الله عنها سو لترزوه خديجه نوم سده خديجه بنت خويلد ده دي ورقه بن نوفل بن اسد او خديجه بنت خويلد ابن اسد وده ده ترزويل وكان امرا تنصر في الجاهليه او ده الجاهليه په وخت کې چې د نصرانيت ته وړيدل او د عيسى عليه السلام دین ته وړيدل دي دیندار سره وكان يكتب الكتاب العبراني فيكتب من الانجيل بالعبرانيه ما شاء الله ان يكتب ندی په عبرانی جبه باندې پویدو او په عربی جبه باندې پویدو نو د عربی نه به عبرانی تاړو او د عبرانی نه به عربی تاړو وكان شيخا كبيرا قد عمي او ډیر مشر سړیو چې د دې دیر عمر دلاسه دسترگو نظر ختم شه فقالت له خدیجه نو خدیجه وتی ابن عم دترزویا اسمع من ابن اخيك دی خپل روارنه دا خبر وو رجی دی سو رواره وته په دی وځ کې چې په نیکونو کې دوی خپل دی خدیجه په قریشو کې لو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم په قریشو کې په نیکونو کې خپل نه ځکه درواره وو فقال له ورقا ورقورته يا ابن اخي اير وارا ماذا ترى سقي سد ماذا طول تفصيل بيانك پیغمبر صلی الله علیه و سلم فاخبره رسول الله خبر ما راى پیغمبر صلی الله علیه و سلم طول خبره وكله فقال له ورقا ورقورته خا خا هذا الناموس الذي انزل الذي هذا الناموس الذي نزل الله على موسى ادا خو هغه ملک ته کنه په موسی علیه السلام پوزی چې راغله دلته یو فائده د ناموس مطلب دی صاحب السر یعنی راز والا چې په خیر کې راز والی نو هغه ته ناموس وي او چې په شر کې راز والی نو هغه ته جاسوس وي بله مسله خخوی دا هغه ملک ته چې راغله او بچا پوسی موسی علیه السلام عیسی علیه السلام مولی نه دو جواب موسی علیه السلام له تورات ورکړو عیسی علیه السلام له انجیل ورکړو
دا انجیل بالکل مؤقت مسلې وی کوم چې تورات کې وی سوای د یو څو مسلو نه ځکه تذکرہ د موسی علیه السلام وکړه ځکه عیسی علیه السلام خو مکه خبرې بیان کړې بے وی ارمان چې زه په هغه وخت کې ژوندی یم چې کله بستا قوم ته وباسي فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم او مخرجی هم علماء وباسي تعجب وکړو چې دا خو زه به ورته خیر بیانوم د ما وباسي او ته نعم او تجربه یې وکړه مشر سړی و تجربه ورته وی لم یأتی رجل قط بمثل ما جئت به الا عودی دا کمی خبری چی تکی کنه دا خبری چی چام کری دی و چام بین کری دی اگه سر قوم دشمنی کری دا او دا خبری ها دا ساتی بیچی دا خبری اروس تا پا علماو که و پا امتیانو که بیچی دا خبری بین کری دا اگوی سرم خلکو دشمنی کری دا دا طریقه دا قشا و این یدرکنی یومک انصرک نصرا مؤزرا او کچرته وی دغه ورزراله او زومه یعنی کله چې مت تبلیغ شروع کې او دین به بیانې او زده سرهومه او یا مراد کچرته دغه ورزراله او ته دې قوم واستید مکینه مزبر سره خم مضبوطه مرسته کوم زبر سره ولاړې ما ثم لم ينشب ورقه ان توفي يصور زبر ورقه مرشو وفتر الوحي او وحي بندشوا ديزكي ومسألة ورقا چه دا خبرو من اللي چه دا پیغمبر ده و پده بانده دا وحي را غلی دخو ایمانی پرا ورقا او مشهور دا دا چه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنه پسروک ورنه سره ده چه ایمانی را ورده ده دیسی دا کنه دا دی بس جواب کو پا دی ٹیم کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نبی وہ دی پی ایمان روڑو ابو بکر صدیق چی پی کل ایمان روڑو نو رسولو او دا با نادیر فائدتا سوا ہو رہی یعنی ورقا چی کل ایمان روڑو پا اعتبار داو چی کمو چی ایمان روڑو نو با کم وقت کی ایمان روڑو چی پیغمبر نبیو نبوت و تمیلاو شوئے دے خود تبلیغ و تلا امر ندے شوئے او ابو بکر صدیق چی کل ایمان راولو نو پیغمبر رسول و دعوتی کو ذکر ویلے کی یغاول نیکسو چی ایمان پراولے ہیں اور رسیدی بگنے قال ابن شہاب امام ابن شہاب الزہری دا خبر کی و اخبرنی ابو سلم ابن عبد الرحمن ابو سلم ما تویلی دی ان جابر ابن عبداللہ رضي الله عنهما جابر بن عبد الله ده خبر كريده وهو يحدث عن فترة الوحي او غدا خبر بين ولا ده اغ وقت تذكره كده كوله بكم وقت كده وحي بند شوا خدلت يوم فايدة زين تميرالا دي ترشيوي حديث كي درالو چه ده وحي ابتداء ده سنة وشوا ده وحي ابتداء ده سنة وشوا ده خوبنا سوال داری چی ولی دا خوب نه داری جبریل ولی نراتو نو جواب داده چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ونه ایلیگی او درشان دی عدد شده دی وحی سره نو ابتدا دستن وشوا درشتینی خوب نه و دیزی که عبدالله جابر بن عبدالله وی دا آغا وقت خبره کوله کله چی وحی بنده شوا و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی چی کله دا جبریل علیہ السلام راغ غار حیراتا بیداغین بعد دا وحی بندشی و دیر وقت ایک اختلاف تے سوکوی سلوی خورزی سوکوی پیزل سورزی وحی نرات لہ سو جدہ و دام سوال لے چی رالا او بیایو سورزی نو نو جواب دارے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا شوق کی شیاغ خبرو تا کمی چاوری دلی بغار حراکی دویمہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی چی کم روح باو یر راغلی دی چاگر سے شی اختم شی یر ایدل او کنا او دا فائدہ دی ساتھ وحی دو پیری بند شوید یو پیر دلتا اول پیر او دا دیری ورزی وا او یو بل پیر چی دو دری ورزی وا اگا حدیث ممراش
بيتكر الله سورة نزلك والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى أغدوين بيرو فغد ودري ورزي ودري ورزي بندوا. فقال في حديثه بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره وكلم دا حديث كي داري بين أنا أمشي زروان وما بيني بمكي وده مكي خبره دا كده إذ سمعت صوتا من السماء دا اسمان نمي آواز مورد وفرفعت بصري ودا استرقي من وچتك لي فإذا الملك الذي جاءني بحراء نو آغا ملك مورد وچا غب غار حراء كرا غلو بما بسي جالس على كرسي بين السماء والأرض دا اسمان ودا زمك بمنزك بيو كرسي بني ناسو فرعبت منه نو بيسخ بيرك شما فرجعت نو كور ترالما فقلت زملوني نو بيامي بما بني سواج جوي دا سوين بيرج دي خبري دوين بيرج او دا دا وحي بنددون بعد خبرنا وحي رالا والبير بيا وحي سشوا بندشوا وزد بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا مكة كي وليدو او پیغمبر صلى الله عليه وسلم جبريل علیہ السلام پا خپل اصلي شکل کی سو بيري لدلے دو بيري یو داده او دوين عند صدرة المنتهى اسراء و معراج په واقعیا کې سو وجه چې خپل اصلي شکل کې به همیشه نه لیدو نو د هغې یو وجه دا ده چې یېره پې نه راځي ځکه چې جبریل علیه السلام شپږ سوه وزیرې دي او یو وزیر د مشرق نه د مغربه پورې د هر څه پټوي نو هغه جبریل علیه السلام نه ولیدو اواز را تو کو زویر کور تر له ماج په مامن صدر رواچ او هو په صدر رواچ ولي فانزل الله الا ايتنا نزل کو يا ايها المدثر اي صدر چون کې بزن باندې قم فانذر پس ودري خلق و يرو وربك فكبر د خپل رب لوی بیانك وثيابك فطهر خپل معنوي او حسي لباس يعني عقيده منهج او خپل کپڑی پاکی ساته و روز فهجر او د بوتانو دې ګندګۍ نه هجرت وک فحمی الوحی وتتابع نو د دینه بعد وحی خګر مشو پر لپسې بیا روان کوم انس کی پریشی و خو دینه بعد شو خګر مشو به یو حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خدیجه ته وی خدیجه ولا زمن النوم د خوب زمانه څه شو ختم شو زګی الله ته قم پاس فانذر د دنیا و هر او هغه چې پیغمبر پاسې در او صلی الله علیه وسلم او دا غي یو لسم کال د هجری پوری در به ولو المیاش او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړ دا وخت پور ولر د دعوت کو دا غیر بعد حدیث ته وعن ابن عباس د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهم فی قوله تعالی تفسير كود دي آيات لا تحرك به لسانك لتعجل به وصورة القيامة كده آيات تي اللّه بغمرته وي وإذا شم دي ديري ملقا وا چه تعديك يتب دي وحي سرا عبد الله بن عباس دي آيات وزاحت كين وي چه كان النبي صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة وبيغمبر صلى الله عليه وسلم عليه وكلا وحي راتلا ندير تكليف بواتو وكان مما يحرك شفتيه او بدغ تنگ به دخبل شوندي د خوزولي فقال ابن عباس ان عبد الله بن عباس وي فانا احركهما لكم كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما ويقول زيد تدي سره قوم لك سنج بچاله قولي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وقال سعيد او سعيد بن جبير ده خبره کوي چې عبد الله بن عباس نه ده حديث نقل کړي تابعي دي وانا احركهما كما رايت ابن عباس يحركهما نو يقول ايه زي الحديث رقومه لك سنج چاړه قولي عبد الله بن عباس الذي دين دي سي حفاظت کړي فحرك شفتيه من الشند ولا قول فانزل الله لا تحرك به لسانك لتعجل به الله تي جب بلا مخزوا لتعجل به چې تادی کېته سوال دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ولې د تادی کوله ها ير نش جبرئیل علیه السلام به وحی بیانوله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به سره لګیا او پاګټی الله او دې سیمه کا
إن علينا جمعه وقرآنه يقيناً ده دي القرآن جمع كول ستا بسينة كده زمن كارده أو بيا بيان ده دي أغا زمن كارده. عبد الله بن عباس وي جمعه له في صدرك ستا بسينة كده جمع كول ده زمن كارده وتقرأه أو بيا بالولي فإذا قرأناه فاتبع قرآنه نكلت القرآن ده وي أو الله دي سيكلت القرآن وي منغا نو دا منگه پدیو زکه چې اصل دا خبری دا چه دی دا اللہ دی نو کل چه جبریل علیہ السلام قرآن وی فتبع قرآن نو دا غق رد تا غق که دا عبداللہ بن عباس وی فستمع له و انصت نو غق و تا که دا و غلیشا دی که عدب دی چه کل استاز خبر که نو تبو تا غقی دی غلی بناسی علب علم ازدکی بلکه دا بعض علماء دا نقل لی محدثینونا چی درسی کو او چی چاپا دا پانه دیسی پا زور والا ولو شور بے اوکو نو پا دیبیم دا درس پر خودو وی تاسو که عدب نیشتی من سباق اوچتا عدب دیر لگو خلقو کی ملائیو کی ثم انا علینا بیانا اللہ و تبیعوی بیان داری قرآن غزمون کارده من بتالا لگی طاقت ترکو نوی ثم انا علینا ان تقرآهو عبداللہ بن عباس وی مطلب داشو چی دا زمان زی موری دا تا تا با چل در خواهی دا دی قرآن دا ویلو دا دی دا بیان اولو فکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد ذالک اذا اتاه جبریل استمع نو دا دی آیت تنازیل دور بات چی بیا کلم جبریل براغی با رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم با تغوگی خودو فا اذا انطلق جبریلو نو کل چی با جبریل علیہ السلام لالو قرأه النبی صلی اللہ علیہ وسلم کما قرأه نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ببیع دیسی وی لکا سنگ چی جبریل ویلیو دا دی باب مسئلہ دا وحی و دلت دا راولو دا حدیث مناسبت سلی مناسبت دای چی دلتم طریقہ بیانی چی وحی بسنگ گرات لہ یعنی جبریل براتو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تبا غایتو نوی او عدب پا کتاب بیان شو چی کل استاز خبر کئی او مسئلہ بیانی نو شاگرد بوتا غوگی گدی خیج باغتی موسر سلی شون دی رپیو لگی نبیو تنی دی نبا پا خبر پوشی او نبا دا مسئلہ یادک دا غینا بعد حدیث دی دی حدیثون کدی رو دی خبری دی خو مک بگی اختصار و لازم کو عن ابن عباس رضی اللہ عنہما عبداللہ ابن عباس وی كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس پیغمبر صلى الله عليه وسلم فخلقه كي سخي إنسان أو چاته چت الله كلمة نده ويله وره چرت ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم بخلد الله تكي نه راغل چه چاته سي شيخ اختلي غوتو ينا نزك الشعير وي ما قال لا قط إلا في تشهده لولا التشهد لكانت لاؤه نعم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چھت اللہ نے دیوی او کویلی دن پاک تشہد کیویلی دا اشہد ان لا الہ زکیو پیر والا یو صحابی صادر رو دیر قیمتی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم تے حدیے کو دا غوت زورت و جمع رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے جمعینا دے یخنا رپیدو اغول سادرو کیا رسول دوالا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوشحال شو اغا سادری دے زان نتوکو پا دیکی او بل صحابیو تو یا رسول اللہ کمالی راکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم نبیہ ورستا ملگرو اغا وزورو خبریو تغورو منتب دیوالی وینو اگر تو خود پیغمبر زورت ستا سادر دوم رکھو ناغول جواب برکو چی مسئلہ دا سادر نو سادر خودیری خدا می دید پار دا پیغمبر نواغستو چی مرشم چی بیان بدی کی کفن کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوم رکھ سخی انسان چابت اسی شہو وقتو ورکو بولا و یو پیری موزو کو سلامی وگرزو ڈاریک کورتا لار صحابه کرامو تو بیورستو یا رسولت را دیر تحجیری بکڑا لار وی کور کرا سر سر پراتو وغیر آیات شورت نو ما تحجیر بکڑا چی لگا تقسیم کم زدہ نخو خوخو مجیدار سر کور کے پراتی
دومره سخی انسان دومره کرم مبارک نو وی چې وکانه اجود ما یکون فی رمضان او بیا به ډیر زیات سخی و د رمضان په میاشت کې حین یلقاه جبریل کله چې ورسره ملاو شو جبریل نو دوه خبرې دي یو خو د رمضان میاشت خیر ده نو د خیر په میاشت کې به د هغه سخاوت څه شو ښه ډیر شو هلته زموږ په ملکونو کې بس چې جومات روان وي نو کجورې هم ځان سره پټه کړي یو دانه څوک یې وي نه نه وي دلته وایي چې پیغمبر خو سخی و خو په روژه کې به ښه ډیر سخی و او دویمه خبره دا وه چې هلته به ورسره جبریل علیه السلام ملاقات روزانه کېده نو خوشحاله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر په انتظار و جبریل علیه السلام ته یو پیر ورسره هغه لوس کړو چې زه به راځم دې ټیم له بیا رانه بیا وروسته چې راغی رسول صلی الله علیه وسلم ته په انتظار نه هغه ته ستاسو کور ته د سپي او بچی ننوتې و او موږ داسې کور ته نه ننوځو چې وایي کې صحیح په کې سپې یا تصویري د خاص ملګري د اسمان نه به راتلو د ځمکې ورنه ځمکه په ځمکه کې در ټولو اوچت انسان دی بلکې په ټولو مخلوقاتو کې خو مسله د ځمکې او د اسمان کوم او په اسمانونو کې په ملایکو کې غوره څوک دی جبریل علیه السلام دی او ځکه انشاء الله رابه شي په درسونو کې چې کله رسول صلی الله علیه وسلم وفات شو فاطمه رضی الله عنها وی علی زما پلار خبر کی دا هغه ملګری جبرئیل چې ستاسو ملګری اوس دنیا کې نشته تللی اته چې اوس راتلی او راکوزیدی او وحی به دی راوړه خا جبرئیل بول راتو په رمضان کې وکانی یلقاه فی کل لیلۃ من رمضان هر شپه براتو په رمضان کې دلته فائدہ بس خلک وی شهر رمضان بوي رمضان اسويل بعض علماء ويدا نروادي ودل نسابتي كي جايز شهر نبغير في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن القرآن بي وسر علو ولي زكت رمضان مياش تسنة ده قرآن ده شهر القرآن قرآن كان لا سوي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن جبريل علیہ السلام به سره قران اړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره اورو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم فل رسول الله صلی الله علیه وسلم اجود بالخير من الريح المرسله نبی په دغه میاشت کې او په دغه وخت کې چې جبريل ته به قران اورو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اغه سلینا چ کوم سلی راولې غلې شي د خیر او د باران د پر رسول الله صلی الله علیه وسلم په سخاوت کې دا غینم تیزو هغه سلی نه موي تیزو په روایت کې راځي هر کال کې د رمضان په میاشت کې به جبرئیل علیه السلام او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی به د قران سو پیریاړو یو پیر به رسول الله صلی الله علیه وسلم اورو او په کوم کال چې وفات کېدو نو سو پیری وته اورو دوه پیری وته اورو دغه چې اخر نه کار د دین دا فائدہ مروته چې قران یاد کینو به مراجعه کوا او حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اوخ دوم زر نه تختی چې وی نه تړي او دغه جن ودره اوخ دوم زر نه تختی سوره چې قران د انسان نظر یری نو بازو قاریانو صاحبانو یاد کړی وخه لګولې مهنت کړی او بس بیا اقا چی خوده با کم ورد چی راوته ده مدرسه نه او بیا با دنیا که نه نواته ما دنیا دلاسه اقا قرآن دیسه شی اقا تیر شی و پاتی شی نو قرآن مراجعه وقت با وقت کلک سر یاد کلی دیم وایا پا مخ او چی پورو قرآن یاد کلی غلق و بکار ده چی پا مخه وی پا مخه پا روانه پا ناسته پا ملاسته خپل ورد لازم پورا کوا غستا مرزی ده سپاره وردک ده نیمه سپاره پینزه سپاره دو سپاره او چه کل سره پا مخوی به اتا سانی ورد اغستا مرزی ده چه سمره ده ایس گران کارنو دیر اسانو چه یادی ده تا او چه تنه یاد نو خود گران ده نو چه سره پا جز عمه که جتکی وی او مخی کی گی و رستو کی گی ده تا یو مخلولم گران ده
او هغه سمره پسخیږي او سمره غریبانان دي چې صوت نه دی یاد دا غریبانان دي په حقیقت کې نو کوشش وکي مهنت وکي کوم ته چې سن دی یاد مسلسه یاد کړي په دې باندې به درس ودرو او سبب ان شاء الله بیا د وګد حدیث د هرقل د روم مشر او د غسر د ابو سفیان ملاقات او ناشنا ته پوسونه د ابو سفیان نه دا په دې باب کې اخرنی حدیث ده دا به ان شاء الله سبب بیانو الله سبحانه وتعالى دې مونږه پوه کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې خبرو باندې او الله سبحانه وتعالى دې مونږه توفیق راکړي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکمل تابعداري وکړو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.